چې د پی ټی آی جی وای پیپل مسلم لیگ نون دا د دې کسان دو الله دې پره زبر دین آباد دا بسم الله الرحمن الرحیم پہلا خود تو سی میڈیا ډیر شکریہ چې په دش په هم تو سی دیتا موجود دی چې کیس متعلق دیکھو سے جذبات ہم دیا گئے تھا ہم اس طرح کی تحصیل اس کو دی مشہوروں نے وہ مختلف و اضلاؤ کہ دی ڈیویژن کے کرک کو ہاٹ ہنگو اور اجزئی در آدم خیل کرم یہ دیکھ مشہوروں نے انتہائی مشکوریاں کہ ڈیر پر گڑ تعداد کے ڈیر پر درنا انداز کے دئی شرکت و کو فی الحال مجھ صرف دے قوم تدا خبر آیا کون غور دینا علاوہ یو ٹکم زیوتی نہ کہوں مجھ د کو جرگا دو دے دے جرگے دے پرا ڈی پی او سے وہ ایس پی انویسٹیگیشن کو ہاٹ دا پخپلا دے لوئے جرگے میدون تروغ لل نو مش دے مشیرون دے فیصلے مطابق چ پشتو دے وکڑا اس بو پشتو مش کو چ دے مش دے دے دفتر تا دے دفتر تے مش روغ لو نو کو دفتر کے ننا یو بریفنگ دے دے کیس متعلق دے مشیرون تے ملاو شو زد کو ہاٹ خلقو سرا دے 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 جرگے چھ چمرا ہم نمائندہ جرگا دے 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 دیر مشکوریاں چھ اغای دے اتمنان اظہار پا دا غی بریفنگ وکو دینا علاوہ یو ٹکز یو تی مجھ نکو پا دا کیس کے نا میڈیا تا نا بل چاہتا چھ دا کیس خروپ نشی اور دیر و خلقو زد آیاں چھ پردے کلاو نشی اور دیر و خلقو مطلب میں دا چھ پردہ چھ دو اغا لرن دا پا مشتو سو بندے فرض دی ان شاء الله متدا یقین دا چې موږ د څومره مشرون دي د چې د کوم اخلاص سره دی خبرې کې لګیا دي الله به دې اخلاص تک سودا کیس گزار حل شي او یو منټ خبر مطلب دا چې پولیس چې کوم تفتیش کوي انتظامی چې اوس پر کوم کردار دا ان دا گرینڈ جرګه ډیویژنل جرګه دا مطمئن ده موږ د دې متعلق دا خبره کوو چې موږ فی الحال چک دا پدې جرګې باندې او دا جرګه چې دوی په انویسټیګیشن چک سوتل ده دا سه بالکل هم نه کوي چې چا په خوشامان دي موږ خطو شو او موږ ورته چې تاسو ټیک کوي فی الحال موږ تاسو ته صرف دا یای شو چې موږ زون ور نه پوي کړو او کوم یا سریام نشو پوي وای چې چاته فائدہ ملزم ته نشي ملاو دا سه خبره صحیح وکیل صاحب دې وکیل ته لکه سومره پرسنټ غي چې دا تفتیش چې دا سومره پرسنټ ټیک راوند او غدا لکه قانوني لحاظ سره زه چې ګوره تاسو ته یو خبره کوم هغه تفتیش 100% ټیک وی چې کوم نه مدعي چې دا هغه ورنه مطمئن جی مدعي چې کله مو ته وایي چې دا نه مطمئن او به زه بیا یم چې دا 100% فی الحال زدایا شن چې پولیس چې څه کوي لګیا دي دا دی لیګل رائټ تا او دا دی لیګل رائټ کې مدعي مو ته ویلي دي چې زو ور سره شریک خایا او هر وخت ورته راضي هم یا او ټول جرګه چې دو هغه موږ دی دي شي عہد کو چې پولیس ته کله هم دی جرګې تعاون ضرورت وي نو دا مشرون ارغلی دي موږ ور سره تیار یو او چې کله هم موږ پوه شو چې دا انویسټیګیشن په غلط ټریک راون شو به موږ کې دومره جرأت شته دا په دې جرګې کې چې وایو چې دا غلط ملک صاحب دې نه مخکې تاسو 72 غنټه الټیمیټم یې کړو اوس بیا 48 غنټه خبره وشلې اوس سره څه ټایم فریم شته چې یو ټایم فریم کې بوننه دا موږ مون گرفتار دا څه څه کیسه دو چې موږ دا غوړو چې لکه دا څه زخه په یوه ټیکنیکل څه کیسه بده لکه اوس دې کې ریپورتس وی لکه اوس ډی ان اے ټیسټ دا په 24 غنټه کې هم ناممکن شي لوکا بعد 48 گھنٹے تو ارکڑی وی 48 گھنٹے کرتلائی نشی رش ڈیر وی یا یو وجہ یا بل وجہ مجھ دی دی دا ٹائم فریم چی مجھ ورکو کنے دا مشہرون دا دینا نا ورکو چی مجھ دا غوڑو چی پچا پریشر روشی خو پو دے بندے ضرور ورکو ٹائم فریم چی غافل اچوک نشی زندہ بات اور مجھ بیا ہم دا یا یو دای تا مجھ نن بیا ہم ریلیکسیشن نا دا ورکنا بلکہ ورطویلی بودی چی دا چی تا یا اللہ دی دا رشتیا کی ملک صاحب سدا سی ٹیم شتا دا چا ہی ٹیم رسے بودا مجرمون گرفتار شی ہفتہ دوے ہفتے میاش سدا سی ٹیم منڈی شتا دا کہ مطلب نا داتا سدا جی چھ مشتا چوکے پولیس دا ہوئے چھ مش دے ملزمون نو نشدی بالکل 80% ور نشدی شمی ہو پدر ٹیم کی مش تو سدا گا یو اخلاقی کردار پچار دا چھ موتا چھ کلا پولیس وئی چھ 80% زویر نشدی نو موتا دے دپو نیت شک نہ دا پچار
چکیم زوی کی مطلب میں دا چ پولیس گڑھ بھر کئی بہمل کو سیدھا غلط کی چتا انشاءاللہ سو ہونا کنا جو ٹک ٹاک دی زو بم دی زا کنا ٹھیک ہے بلاس کوشن ملک صاحب بلاس کر سوشل میڈیا من دے مختلف قسم خبر کی جی سو کو دی دی کیس حوالے سرا سو من گڑھ خبر کی جی اگے حوالے سرا زو ان کا جو شارٹ میسج ویر کوئی عوام تا ڈیرہ ضروری کوئی دا سے میسج ویر کو عوام تا اللہ دے پارا تو لو کے پہلا خبر ادا دو چ دی پی ٹی آئی جی وائی پیپر مسلم لیگ نون دا دی دی کسان دو اللہ دے پرا دینا بعد بو بیا زد دی جرگینا ہم بیا کلا میڈیا تا کلا ہم ساٹھ نگر کاؤں وجہ دا دو چھے نورا پا دی چیشی کی مجھ جذباتی تیشو ویلے چھے مجھ دی یو انگل کے او یو زر سرا او یو اخلاص سرا لگیا لی آگے بندی چھے دا پا دا سوشل میڈیا کے قسم قسم کمنٹ سر چی کنا دا جی دی انویسٹیگیشن رخم بدلائی ویر سرا دی قوم مورال تبا کئی دینا بعد تو سے تھولے بنے دا اخلاقی فرض دی کہ کدا دی کمی پاسین دا دی سوشل میڈیا کی مو سول دا ورتا کہ دا دی کرک وی دا دی کوہات وی دا دی ہنگو وی دا دی اور ارزی وی دا دی فرمی لی میرا بنی دی وکی دی سنجیدگی مظاہرہ دی وکی دی کیس تا دی خپل بچی دی خپل لور پو یہ حیثیت وکسی اور سنی سنائی خبر دی نشیر دی